بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ټو بایولوژي سیکنډ کیمستري دا په دې اولنې ټاپک ته اس بلاک ایلیمنټس وس اس بلاک ایلیمنټس چې څه ته وایي ایلیمنټ تاسو ته پته ده چې ټوټل زموږ سره 118 ایلیمنټس دي د دې ایلیمنټس نه ټول دنیا چې دا جوړه ده دا ټول ایلیمنټس چې دي کم دي دا تاسو کله پیریډک ټیبل خپل مخې ته ونیسئ نو دغه به چې دی تاسو ته ښکاري اوس اس بلاک ایلیمنټ چې موږ وایو د دې مطلب څه دی کله چې پیریډک ټیبل تاسو خپل ځان ته مخامخ ونیسئ نو تاسو به ګس طرف ته سیږئ اوس زه ولاړ یم زما د ښي طرف ته او ستاسو د ګس طرف ته د اولني دوه قطارونه چې دی تاسو اینئ اولنی او دویم دې ته موږ اولنی ګروپ وایو او دویمې ګروپ ته وایو نو دا اولنی ګروپ او دویمې ګروپ چې دی نو دا یو بلاک دی ټیک شو دغه بلاک له نوم ورکړل چې دغه ته ویل کېږي اس بلاک خو ایلیمنټس دي نو ځکه د اس بلاک ایلیمنټ چې دی هغه ورته ویل کېږي اوس دا ایلیمنټس دي د اس بلاک نوم چې دی ورکړی دی د دې په باره کې ستاسو سیکنډ کیمستري کې اولنی ټاپک دی دې باره کې څه وویل کېږي چې elements in which last electrons occupy s subshell هغه element چې باغې کې اخرنه الکترون چې دی هغه په s subshell کې راشي نو دغه د مونږه s block element چې دی هغه ورته وایو په دې خبره ځان پوهیږئ کله چې مونږ د الکترون ډیسټریبیوشن کوو نو کم الکترون چې دی هغه په شیلز کې پراته دي او دغه شیلز چې دی نو اولنی شیلز ته چې دی مونږ k وایو دویمې شیل ته مونږ l وایو درېمې ته چې دی هغه مونږ m وایو ورپسې چې دی هغه مونږ داسې پسې ځو ټیک شو که فرض کړو مونږ د اولني شیل k شیل خبره وکړو نو په دې کې دننه سب شیلز دي ټیک شو نو په دې کې اولنی سب شیل چې دی هغې ته مونږ s شیل وایو ټیک شو یا که فرض کړه مونږ l شیل خبره وکړو ځکه چې اولنی شیل زموږ سره k دی په هغې کې یو سب شیل دی چې هغې ته مونږ s سب شیل وایو بیا زموږ سره ال دی پاکې دوه سبشیل دي پاکې یو اس دی او یو پی دی نو دغه شان موږ په دې پسې چې دی داسې ځو نو اس بلاک ایلیمنټ دی ته موږ وایو چې کله د دې اخرنی الکترون په اس سبشیل کې راشي نو دغه ته موږ وایو اس بلاک ایلیمنټس اوس سبشیل ته موږ بل نوم وایو اربیټالز آر کالډ اس بلاک ایلیمنټس نو دې ته موږ اس بلاک ایلیمنټ چې دی هغه ته موږ وایو یو ایگزامپل راغستی دی دا ان ای چې دی دا د سوډیم سمبل دی دا ام جی چې دی دا د میګنیشیم سمبل دی لکه فرض کړه زموږ سره سوډیم شو او میګنیشیم شو د دوی چې کوم اخرنی الکترون دی نو هغه په اس سبشیل کې راځي بیا د هایست انرژي الکترون اور لاست الکترون اور پریزنت ان اس سبشیل یا موږ داسې ویلی شو چې هایست انرژي الکترون هغه الکترون چې د هغو سره انرژي زیاته یا د ټول نه اخرنی الکترون هغه په اس سبشیل کې راځي نو هغه زموږ سره اس بلاک ایلیمنټس دي اوس موږ د شیل په باره کې ویلي چې KLMN ټیک شو دا زموږ سره شیل دي خو په دې کې بیا دننه سب شیل دي لکه SPD او F ټیک شو SPD and F دا زموږ سره سب شیل دي نو په دې کې دا یو سب شیل دی چې هغې ته موږ S سب شیل وایو په دغه سب شیل کې چې د کم الیمنټ اخرنی الکترون راځي نو دغې ته موږ څه وایو S بلاک الیمنټ چې دی هغه ورته وایو لکه فار ایگزامپل زه سوډیم راوالم په دې خبره باندې ځان پوه کړئ سوډیم راوالم دلته کې ما لیکلی 1s د دې 1s مطلب دا دی چې دا s چې دی دا زما سره سب شیل دی ټیک شو خو دلته کې ورسره ما 1 لیکلی د دې 1 مطلب څه دی چې په اولني شیل کې موږ چې ورته k شیل وایو نو په k شیل کې چې کوم سب شیل دی هغه زما سره s دی ټیک شو بیا دلته کې ما s لیکلی او p لیکلی اولنی شیل زما سره k دی دویمې شیل زما سره l دی نو په l شیل چې دی په کې دننه دوه سب شیل دي چې هغې ته اس وایي او پی ورته وایي نو دا 2 ځکه لیکلی چې دا زما سره دویمې شیل دی دلته کې 3s لیکلی د دې 3s مطلب دا دی چې دا زما سره درېمې شیل دی په کې اولنی سب شیل چې دی هغه اس دی KLM ټیک شو نو m شیل چې دی په هغې کې دننه زما سره دا 3 چې راغستی دا درېمې شیل لپاره دی د دې اس مطلب دا دی چې په درېمې شیل کې دا اس سب شیل دی نو اوس زموږ سره سوډیم چې دی د سره 11 الکترون دا د الکترونیک کنفیګوریشن چې کله موږ کوو خو په سب شیل کې کوو په شیلز کې نو په سب شیل کې کوو نو څه کوی 1s2 مطلب دا چې اولنی شیل دی باقي دننه یو اس سب شیل دی باقي دوه الکترون راغلي دا چې دی دا زما سره دویمې شیل دی په دې کې دننه دوه سب شیل دي یو اس دی یو پی دی نو دوه چې دی او د اس سب شیل کې راشي او 6 الکترون چې دی او زما سره پی سب شیل کې راشي ځکه چې په دویمې شیل کې به زما سره 8 الکترون راځي
دا اته الکترون چې زه په سب شیل کې ډیوایډ کوم نه هغه زما سره په دې شکل باندې راځي ټیک شو نو باقي زما سره یو الکترون چې زما سره پاتې شو ځکه چې 2 څلور او شپږ لسو دا یو زما سره چې دی 11 مطلب 11 ټیک شو نو اخرنی الکترون زما سره په اس سب شیل کې راغی نو ځکه موږ وایو دا کوم الیمنت چې دی دا موږ اس بلاک الیمنت چې اورته وایو بیا الکترونیک کنفیګوریشن میګنیشیم کومه میګنیشیم کې زما سره 12 الکترونی په دې باندې ځان کوی دا ون چې لیکل دا اولنې شیل دا اس چې لیکل په اولنې شیل کې یو سب شیل اس ته دا 2 لیکل مطلب دا زما سره دویمې شیل خو په دې کې دوه سب شیل یو اس ته یو پی دی دا زما سره درېمې شیل خو په درېمې شیل کې زما سره یو سب شیل ټیک شو دا د الکترونیک کنفیګوریشن چې موږ وکړو نو اولنې شیل په دې کې دنه دا یو سب شیل چې باقي دوه الکترونانو دا زما سره دویمې شیل خو په دې کې دوه سب شیل نو په اس کې زما سره 2 راشي په پی کې بس 6 راشي ځکه چې په دویمې شیل زما سره 8 الکترونی نو په سب شیل کې زما سره چې 2 او 6 راشي ټیک شو باقي زما سره دوه الکترون پاتې شو نو په اس سب شیل کې راغی نه هغه الیمنت چې دا غیر خرنی الکترون په اس سب شیل کې نه هغه موږ اس بلاک الیمنت چې اور دا وایو present at the extreme left بلاک ټیبل کې تاسو ګس طرف ته کې زما خې طرف دی تاسو ګس طرف ته اونلی دو ګروپ چې دی لپاس نه لاندې د اس بلاک الیمنت وته وي اس بلاک وته وي ځکه وته وي د دې چې کوم اخرنی الکترون دی هغه اس سب شیل کې دغه څه کې place in group post A and second A دا دې مطلب سره چې دا زما سره اولنې ګروپ پیریډ ټیبل کې او سیکنډ ګروپ صرف د دوه ګروپونو چې د اس بلاک الیمنت چې اورته وایي group first element چې دی نو elements with ns1 electronic configuration or alkyl metal پته کې دا ساده خبره ده چې زموږ سره electronic configuration مطلب دا چې اخرنی الکترون زما سره په s سب شیل کې راځي نو دا electronic configuration چې دی نو دا موږ سوالو چې دا زما سره s block element دی او دا موږ alkyl metal وایو مطلب دا دی only group ته موږ alkyl metal وایو او دا electronic configuration چې دی او په s کې راځي alkyl metal وته څه کوي الګری د بیسیک د پاره استعمالي کی چې کله دا الیمنټس تاسو د واټر سره ملاو کړئ دا بیسیک سولوشن چې جوړي نو ځکه د الکلی میټالز وي د دې ایگزامپل زموږ سره دا د سی کوی لیتیم سوډیم پوتاشیم روبیډیم سیزیم فرانشیم نو دا ټول چې دا زموږ سره ولنه ګروپ ته د الکلی میټالز دي دا په اس بلاک کې دي پراته ټیک شو او د دې اخرنی کوم الکترون چې دي نه هغه په اس سب شیل کې راځي ګروپ 2 چې د دوه الکترونیک کنفیګوریشن دلته ما NS1 لیکل مطلب دا دی د دوی چې کوم اخرنی الکترون دی په S تفصیل کې وسره یو الکترون راځي دلته کې NS2 لیکل د دې خبر مطلب دا دی چې ګروپ 2 کوم الیمنت چې د دوی چې کوم اخرنی الیمنټس دي هغه په S تفصیل کې اخرنی دوه الکترون راځي نو دغه زموږ سره د الکلاین ارث میټل وای دا هم چې د بیسیک سولوشن د واټر سره جوړي د دې ایگزامپل څه دي بیریلیم میګنیشیم کیلشیم strontium barium او radium نو دا زموږ سره وو اس بلاک الیمنت ساده خبره ده هغه الیمنت چې دا غوي الکترونیک کنفیګوریشن کله موږ کوو اولنې ګروپ ته د دوی په اخرنی الکترون چې دي هغه په اس سب شیل کې دویمه ګروپ ته په اس بلاک کې راځي په اخرنی سب شیل کې د دوی سره دوه الکترون راځي نو دا اس بلاک الیمنت چې دی او ورته وي اولنی ګروپ ته موږ الکلی میټل وایو دویمه ګروپ ته الکلاین ارث میټل وایو ځکه ورته وایو چې د واټر سره میلاو کې نه زموږ سره بیسیک سولوشن چې دی هغه جوړي نو دا و اس بلاک الیمنت بیا په دې پسې ان شاء الله چې دی پی بلاک الیمنټس ته او راون لیکچر کې زه کوشش کوم چې تاسو زړه تاسو چې دی دا اونلی چپټر تاسو ورسوم چې تاسو لږه آیډیا تاسو ذهن ته چې دی راشي نو بل لیکچر کې ان شاء الله تاسو ته پی بلاک وکم ته پوښوي نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ ثانک یو ډیر